يارا توك ستامنا تشيتارا سرايوسي ولا لا خبير دروندي يلا تدا فيديو مثل يوتا نزي يارا ديرا بريشانة يا ماما يقرأيا ولا بابا لا تقلقوا سکول تا بتل دی خا سکول تا دا مدرسې ته ځګوري یار بابا جی زما او بد ګورنه کې دا څه سخت درد دی وړې به مې وسره و کوم ځاته به بیمار ولې کنه خیر دا چاچا اوس ور سره کنه غریب دی دې دا غریب دی نو موږ ورچرې سو کو زما خپې کې درد دی خا یاروکے درون کو نہ دے نہ نہ دا شپکتے لکا مالو چی درون کی تے دے ہاں